اولئک اهل الله دی، دا الله والا خلق دی، دا د الله دوستان دی او دا اهل الله دی، دا اهل الله دی. د دواړو جهادو سردار نه تپوس شو، وی یو کس دی دوه وروڼه دي، یو ورور غیر عالم دی خو د ورځې روژه نیسي او د شپې تهجد کوي، او بل ورور عالم دی نفلي روژه هم نه د ورځې او د شپې تهجد هم نه، خو فرض منځ کوي او سنت کوي او د قرآن تعلیم خلقو ته ورکوي. وی د الله حبیبه دې کې کم یو غوره شو؟ د دواړو جهادو سردار ورته فرمایي دا عالم ته په دغې غیر عالم، خو په هغې غیر عالم چې د ورځې روژه وي او د شپې تهجد کوي، نو دې عالم ته په دغې غیر عالم باندې دومره فضیلت حاصل دی، وی څومره فضیلت چې ما ته په تاسو کې په یو ادنا کس حاصل دی. دومره فضیلت د قرآن عالم ته په غیر عالم چې هغه غیر عالم چې د ورځې روژه وي او د شپې تهجد کوي، د نسبت د قرآن کریم سره راغلی، د نسبت د الله د کلام سره راغلی دی، د نسبت د هغې کتاب سره راغلی چې هغه منزل من الله دی، د الله د طرف نه نازل شوی دی. بختور دي د قرآن استادان چې دې شاګردانو ته چا قرآن ویلی دی، دې شاګردانو د چا د ژبې نه قرآن زده کو، الله اکبر، چې د سړي د ژبې نه قرآن زده کي، په تجوید سره، په ناظره او په حفظ او با ترجمه، چې قرآن زده کی. قرآن د دواړو جهانو سردار فرمایي چا چې قرآن زده که او بیا یې بل ته وښودو او بیا یې پې عمل وکړو، درې کاره، قرآن زده کو او بیا یې قرآن بل ته وښودو او بیا یې په قرآن باندې عمل هم وکړو، هم یې زده کو، هم یې بل ته ښیي، هم پې عمل کوي، چې څه لولي په هغې عمل وکړي. قرآن چې هم یې زده که، هم یې بل ته ښیي، هم یې پې عمل وکړو، نو د دواړو جهانو سردار فرمایي انا له سائق الی الجنه ودلیل الی الجنه. نبی علیہ السلام فرمایي انا له، زه د ده دپاره سائق الی الجنه، دا سړی به زه جنت ته بوځم، دې به زه جنت ته شړم. سائق تاسو به لیدلی یو کس چې بل سړی روان کړی نیسي، انا سائق الی الجنه. نبی علیہ السلام فرمایي زه به جنت ته بوځم، ما به روان کړی دا سړی چې چا قرآن زده کو او بل ته هم وښودو او عمل یې پې هم وکړو، بس دا د قرآن استاذ. خو چې عمل پې هم کوي او بل ته هم ښیي او په خپله یې زده کړي، نو نبی علیہ السلام فرمایي زه سائق الی الجنه، ما به دې جنت ته روان کړی، دې به زه جنت ته بوځم. او ودلیل الی الجنه، او د دې سړي د جنت د تلو دلیل به زه یم، زه دلیل هم یم، زه سائق هم یم او زه دلیل هم یم، جنت ته به هم زه بوځم. او ودلیل الی الجنه، او د جنت دلیل به هم زه یم. د دواړو جهانو سردار فرمایي چې چا قرآن زده که او بل ته یې وښود او په خپله یې پې عمل وکړو، به قرآن زده کوو.